अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहली बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा औरसनल किताबल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना वक़ाल तआला या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक व इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतह वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़अु बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़अु बिही आख़रीन। वक़ाल नबिय्यु सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। न हो इस्लाम क्यों मुमताज दुनिया भर के दीनों में, न हो इस्लाम क्यों मुमताज दुनिया भर के दीनों में। वहाँ मजहब किताबों में, यहाँ कुरान सीनों में। ज़मा इंतहाई मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम शुयूख़ किराम, उलमाए किराम, तुलबाए इज़ाम और द दर्स मलगरो बिहम्दिल्लाह नन मंगवता से द कुरान करीम पर अजीम शान मरकज के राजमयू तकरीबन यव सदे के दो अलदा दे ज़ैना द अल्लाह द किताब आवाज पोरता शवे हो और द तौहीद अगच्चगा पोरता शवे वा और पर तसलसल सरा अगकार और अगमिशन रवान दे। अल्हम्दुलिल्लाह तरदे वक्त पूरे पागे की न इनक़ितार आगले दा और न पकी तो सकमेर आगले दे। अल्हम्दुलिल्लाह घटा दौरा खत्म शुआ और दख्तर पर सलोरम पिंजा मरज़ी बिया मंगदल तरालू और वड़ा दौरवा अल्हम्दुलिल्लाह दाना हलस रोज़े बिया पदे आज़ीम शान मरकज क्यों और द कुरान करीम अगर दर्स और कुरान करीम के तदब्बर और गौर और फिक्र कवलो अगर तरीक़े और उसूल और ज़वाबित अगर मंगा द मुवहिदीन यो अजीम सालार कायदुल मुवहिदीन कायद इनक़िलाब कुरानी शेखुल कुरान वल हदीस हजरत मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहिब हफिज़हुल्लाह तआला व रआहु व अतालल्लाहु उम्रहु अगई पडेर मेहनत सरा और पडेर कोशिश सरा तो उर्दू जबा के अगर उसूल वही आचे दर दिल मुजमारास्त
این کتابیں نیست چیز دیگر است چون بجا در رفت جا دیگر شود جان چون دیگر شد جہاں دیگر شود چه داس شان والا کتاب داس مقام والا کتاب چه زړه ته کوشي نو د زړه دنیا بدل کی او چې زړه بدل کی نو بیا کمال داده چې بیا نور جہان بدلی انقلاب برپا کئی او قرآن کریم پا صفا الفاظ کی ہوئی اللہ نزل احسن الحدیث کتابا اللہ نزل احسن الحدیث کتابا اللہ یو بہترین بیان نازل کرے دے بہترین خبر نازل کرے دا اگر خبر بہترین صدا کتابا متشابہا اگر دا شان والا عظمت والا کتاب دے متشابہا دا دی آیتونا دا یو بل سر مشابہت لری پا صداقت کی پا ہدایت کی دا یو بل پا تائید کی پا فصاحت کی اللہ مسانی مضامین مقرر دی او تاثیر صدے تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم دا چاپ زڑکی چی در اب یر پرتوی نو چی کل دا پر تاثیر کلام آوری نو دا غی پا بدن باندے غونے ادریگی غونے پی زگ زگ شی اقشعرار چی خبر دی متاثر کی او پا بدن دی دا وقت ادریگی دا کمال دے بیا سکیگی ثم تلین جلودهم وقلوبهم الى ذکر اللہ بیا دا دی بدنونا زرنا دا اللہ ذکر طرف تمائلشی او کلا قرآن وی انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ یقیناً مومنان آغا خلق دی اذا ذکر اللہ کلچ دا اللہ تذکرہ اکڑیشی ذکر اکڑیشی نو وجلت قلوبهم دا غیثون ویریگی وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا او کلچ باغیوان دے دا قرآن آیتون اولستلیشی نو دا غی ایمان زادتهم ایمانا نورم مضبوط شی او بل مقام کے قرآن ہوئی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ وَإِذَا سَمِعُوا دمر شان والا کتاب دے کلچ دا نجاشی پا دربار کے دا حبشی بادشاہ پا دربار کے حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ نو دا سورت مریم تلاوتو کو نو بادشاہم جائی او مخامخ چیو تکم ناسی خلق او دا پارلیمنٹ تمام ارکان طول جاڑی قرآن دا منظر دا سے ذکر کئی وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ کلچ دی واوری آغا چی نازل شوید پیغمبر تا آغا قرآن انزل الى الرسول جو رسول کی طرف اتارا گیا ہے نو ترا اعینہم تفیض من الدمع دا غید سترگنا اوخ کی روانی او جاری ولی دا کمال پدی کتاب کے دے دا خما عام بیان کرا امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ناس دے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہے نبی علیہ السلام ورتوئی اقرأ علی القرآن ابن مسعود لگ رہا تھا قرآن اویا نوگوئی اقرأ علیک وانزل علیک یا رسول اللہ آئیزتا سے تھا قرآن باورم قرآن خوب پتا سے نازل شدے نو الفاظ تا لغوار ہو گئی نبی علیہ السلام ہوئی انی احب ان اسمعہو من غیری
څنګه چې قرآن لوستل مالا مزه راکوي او خوښ مې دي دغه شانتې چې زه د بل نه قرآن اورم مالا دا هم مزه راکوي. نن خو زمونږ حال دا دی چې غټ خطیب دړوکي خطیب تقریر نه اوري، غټ نعتخان دړوکي نعتخان نعت نه اوري چې زه یو غټ شی. او دلته د کائنات امام وی انی احب ان اسمعه من غیری. نو عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وی ما سورہ نساء شروع کو او ویم لیایم تر دی پوری چی سلیخ آیتونا می پورا کڑل او دی آیت تر ورسدم فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی هؤلاء شہیدا. چی دا آیت تر عالم نو نبی علیہ السلام وی حسبک ابن مسعود حسبک تک پورا دوگرے گا ویچی ما سر را پور تکڑو مخد امام الانبیاء تمیو قتل نو فائضا عیناہو تذرفان دا نبی علیہ السلام دسترگو نوخ کی روانوی اللہ پیغمبر جاڑی نو اوری دل دا قرآن دیتا غوگی خودل دیتا توجہ کول نو چی من پا دی طلب کی راشو دا کورا او دیتا کینو او خبر تا پا توجہ پا دی نیت چی اللہ دا کتاب زما زړه ته کوز کی او زه پوه شم پې نو الله به د دې پوهه ماله نه راکوي. زمونږ سینې به الله نه کولاوی دی له خامخا به کولاوی. ورونو دا طلب به موږ ځان کې پیدا کوو او موږ به دا غرور دا تکبر دا بڑائی چې دی دا به په خاورو کې میلاوو. پس هغه به چې دی موږ قرآن زده کوو دې ته به کینو دې ته به غوږ ایږدو. ګورئ دا قرآن کریم اوریدل دا ځان له یو عبادت دی. قرآن حکم کړل واذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا. تاسو دې تقابل ته خو لغوه کېدی کنه کافر سوی هغه وی لا تسمعوا لهذا القرآن دا قرآن ما اورئ. نن لوی محنت شروع دی چې خلق د قرآن نه واړول شي چې څوک ته غوږ کېنږدي درس د قرآن کېږي څوک وایي نه اوري. هغې به هم دا وي لا تسمعوا لهذا القرآن دا قرآن ما اورئ غوږ ورته مږدئ. نو څه چل کوئ چې کله قرآن بیانېږي درس شروع نی والغو فیه تاسو شور شروع کوئ غوغا واچوئ والغو سیٹیانے ڈولونا باجی او سنور سے شروع کئی دا دے چپیر دا آواز دا قرآن دباو شی پا ہر طریقہ چی نو والغو فی نتیجہ بسنوزی لعلکم تغلبون دا دے دا پارا چتا سے غالب شے. نو قرآن بالکل دا دے پا مقابل کی وئی چی دی وئی لا تسمعوا لهذا القرآن دا ماورے. نو مالک کائنات وی وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ. کلچ قرآن بیانیگی بیا اسم آورا صرف قرآن وارا بیا دقیتا وکیلا او غیوی والغو فیہ شور کوئی پکے. اللہ وی نانا انسیتو خاموش شئی. نو غیوی شور زکا کوئی لعلکم تغلبون. اللہ وی غور تزکا کی دی لعلکم ترحمون چی رحمتنا در باندے وروما. ولعل من اللہ واجبون او دا لعل دا چی دا نسبت اللہ طرف تشید نو معنی واجب دا خام خواب در باندے رحمت وریگی مستحب دا قرآن چی دا طالب دا قرآن متعلم دا قرآن مستمع دا قرآن چی دے دا با اللہ پاک پخبر رحمت کی آخری او محفل دا قرآن تاسو خو بار بار حدیث اوریدل لے چی نزلت علیہم السکینہ کشیتهم الرحمہ. نو اللہ دی منگا دا دی سکینے او دا دی رحمت مستحق ہو گرزئی. نو ماتا خو یو دم تاسو پتشتے منگا خوڑو پر سوچ کی نوا نو ما حیعت لهذه الحفلة کلاما قیل لی فجاعتان ما تا یو دم ویلے شو نو زمان دماغ یو دم منتشر شو او بیا شیوخ ناس دی خود صرف اغاقبلا حاضری میں لگولا او اس پر شیخ صاحب راضی الحمدللہ بیگا
اصول هم بیان شو او چې بیا د اصولو نه پاس حضرت شیخ صاحب چې د قرآن کریم په سورت فاتحه نه چې آغاز شروع کو نو ما وی زه اوس کېدی شي بقره بشي نساء بشي مائده بشي خو هغه چېرته نو داسې په دې موج سره روانو نو تر دې پورې چې هغه دېرشتمې سپارې ته ورسولو اړو پریدونه او جب په اردو کې بس کله کله با پښتو ته راټرم شو کنه خو په اردو کې په داسې تسلسل سره د قرآن کریم تمامه خلاصه ویل الحمدلله الله نه دواګوي چې الله دې د هغې په علم او عمل کې عمر کې خیرونه او برکتونه واچوي او چې کوم مشن کار هغې روان کړی دی الله دې کي چې په دې کې موږ د هغې سره مرسته کوو او الله رب العالمین دې د هغې په حال اولاد کې کورونو کې خیر او برکت واچوي او تاسو دې ته وګورئ چې څومره لوی عالم حضرت شیخ عبدالجبار خاکی صاحب حافظه الله دی راغلی په دې پیرانه سالی کې قرآن اغستی او کاپی اغستی دلته ناستی نو څه خوشته که نه څه خوشته دلته څه خیال دی چې دی ناستی او کاپی او پین اغستی په دې عمر کې او مسلسل لیکي نو بیا موږ غوندې چڼي او طلبا نو موږ له بیا چې د استغنا ولې پکار ده موږ له هماتن موږ له پکار ده چې موږ په دې طلب کې الله دې د عمل توفیق راکړي. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.